السلام علیکم کوربېوال وروڼو، تاسې ټولو ته د سید نجیب طرف نه د قاضي صاحب طرف نه ډېر دعا سلام وي. اول خو زه ټولو کوربېوال وروڼو ته مبارکباد پیش کوم. ډي سي کورم باندې چا حمله کړې وه، چې کوم مثال دهشتګرد و، هغه بلکل شناختې وشولو. هغه سره چې څومره د هغه مطلب سهولتکار و، هغوی شناختیا شوی دی. حکومت یې چې انشاءالله زر په زر چې کوم دي هغوی به کیفر کردار ته ورسوو. خو دغه ځای کې زه افسوس صد افسوس کوم په خپل چې کوم ریاست دی، د موږ چې کوم حکومت دی. که چیرې تاسې چې د کومه مثال ډي سی صاحب باندې چې چا مطلب هغه باندې حمله کړې وه، هغه مجرمان چې کوم دي تاسې زر په زر مطلب دا د شناخت مو وکړلو. همداسې که چیرې و اهل تشیع و اهل سنت چې کوم ځای کې کروایي کېدله، کوم ځای کې مثال ډزونه کېدل، کوم ځای کې مثال کنوایه ویلی شولی، کوم ځای کې مثال یتیمان غریبان مطلب وړه بچي مړ کول، نو که تاسې داسې بر وخت کروایي کولی نو د پرچینار حالات به دغو ته نه تللو. نو موږ سره د جرګې یو ډېر قدرمن انسان چې نامه یې قاضي سید افتخار صاحب دی، هغه مو سره په لین دی. پوښتنه ترنه کوو چې دا واقعه څنګه شوې وه، و مثال دا مطلب جرګه یا شوې وه، امن معاهده یا شوې وه، هغه نه بعد داسې افسوسناکه واقعه څنګه شوې دی. جی اداره ته وایه چې دا واقعه څنګه شوې وه، او د کوم مطلب اوس کسو په نیوز باندې چې کوم کسان وو هغه یا مثال شناخت وشولو، دا څنګه دوره زر مثال 24 غنټو کې نه هغوی شناخت وشولو. نجیبه تو ډېره مهرباني مو طرفه مو ټولو مشرانو طرفه او ټولو کورمېوالو طرفه تا ته او تا ټیم ته اورېدونکو کتونکو ته ټولو کورمېوالو ته او بهر مسافرینو ته په دولسي سلام. نجیبه وروره تا ته ما مخکې ویلي وو چې مو دلته مخکې 14 ورځې جرګه وکړه، بیا مو بیا وکړه، چونکې بیا زه لږ صحت کې لږ بیمار شوم، دوباره زه نه لاړلم نو سین کولی ټیم وخت کې. نو نجیبه مو به اول همدا ورته ویله چې لکه مو به ټولو مشرانو ورته ویلی مو چې څومره سابقه منستران دي، سابقه مدرس مینګان دي او مشران دي، سیکرټري دی او تجمل هغوی دا ټول به ورته ویله چې ته روډ کلیر کړه، دا مسالې دا ټیکېږي. خو بهرحال هغوی ویله چې نه نه مو بهرحال بیا یا ښه وه یا بده وه، خو بهر دا اګریمنټ وشو. اوس دغه اګریمنټ کولی کې 2 ورځې تېرې دغه فیصله ثبوتا سکه هغه ماته ټولې دنیا ته نجیبه وروره پاته ولګېده چې دا دهشتګرد چېرته دی او کوم ځای کې دی، دا ثابته شوه. خو الحمدلله دا مو مته اوس هم مو مته دا شکریا ده کوو هغو ادارو چې دا خلک یې فورا معلوم کړو، لکه 15 کسان معلوم شو او 35 کسان دا سهولتکار دي. اوسه اندي ټیم نیاک واټ کې الو کې عادت میټینګ نوست دی، انشاءالله اوس به پریس کانفرنس تا کوي، دا به ټوله مخ ته لاړه شي. خو خبره دا ده چې که داسې شیونه دوی فورا معلومولې، مو همدا افسوس کوو چې یو ډي سي ته یو د سیکیورټي ادارو والا خلکو ته یو فورسز ته هغه نشته لیاره هغه نشته دی کې سهولاتو کې نشته دی. نو بیا به یو عام سړي ته یو به عوام زمیندار ته یو سټوډنټ ته به هغه څه تحفظ وي. خو بهرحال اوس دا کار څه وشو دا ټولې دنیا ته پته ولګي. موږ ته داسې وایو چې نجیبه دا شاید بالکل کلیر شو صحیح پاته ولګېده. خو موږ بهرحال دا خبره ډېر افسوس کوو چې بیرسټ صاحب څه ویلي دي، د کوم اطلاعات وزیر دی چې دا یې چې دا ګوډې پرچینار نه رسو کسې پرچینار خبره وکړي ما کوي دا موږ دې خبرې مزاحمت کوو. دا ګوډې د کوم چې افسرانو ګوډې و دا سادې نه تلو، دا پرچینار نه تلو، دې په کار د ویریفیکیشن وشي، دې په کار د بګدا تحقیقاتي کمیټې مقرره شي چې دا ګوډې پرچینار نه راتلو، د افسرانو پرچینار نه و دا سادې نه تلو. کسې دغو الفاظو کې پارک دی نو ګوډې کوم ځای کې ویردات شوي دي پاته دی او ماده چې چا کړي دي هغه انشاءالله الحمدلله دا ټول ډسټرکټ ته او ټولې ماده کې ګورنمنټ ته ټول پاکستان ته پاته ولګېده چې دا کار چا کړی دی او څوک ورته ولاړو هغه نه مې هم شته او چا چې دا کار کړی دی هغه یې شته او څوک سهولتکار دي هغه یې شته. موږ دا اوس یایي چې دا 15 کسان چې ته ماده چې دا فورا دي کسې شکل نمبر 2 کې واضح دي که دا فیصله امپلیمنټ کول غواړي په پرکینو نو پکار چې دا د خپل شک نی مضبوط ودري که دا شک دوی خراب کو نو مخته فیصله ما ګمانه کیږي چې دا مخته امپلیمنټ شي. امپوسیبل خبره ده. خو مو دا اعلی حکومت اعلی
ریاست ادارو ته سیول کسانو ته څومره انتظامیه دی KPK ګورنمنټ دی که وفاق دی موږ د دې دا ریکویسټ کوو چې دا شکل نمبر 2 د پکاره چې اوس دوی د روډ کې کوم نقطه وکړه چې بروز یې روشنې وکړه دوی ته د عبرتناکه سزا میلاو شي چې بیا بل سړی داسې ونه کړي نجیب بھائی. جی بالکل ډېرې ښکلې روغې خبرې د وکې پکار دی چې د اوس ویله چې شک نمبر 2 کې اول نو اول اندا دی چې یاره چې چوکا مطلب دهشتګردي کوي چې چوک مثال وایلیشن کوي پکار دی هغه مطلب په ټیم هغوی ته سزا میلو شي که چیرې سزا نشوه میلو نو دوی ته به مطلب مزید یو حوصله میلو شي دهشتګردو ته مزید به بیا نوره کرویه کوي. بله خبره درته وکړه قاضي صاحب چې د کومه مثال کنوایي دی د کنوایي اوسه پورې ویلوړه دی آیا دې دپاره څه اقدام شته دی دا کومه کنوایي دی دا وپاره چې نور ته مطلب کله روانه کی ویلې دی کنوایه ته اوورال ټوله هم اهل تشیع او هم اهل سنت سترګې دي چې دا راشي ویلې ارته مثال ډیر زیات مشکلات دي کې ته څه وروره نجیب وروره مو اندایو چې لکه حکومت بیګا مصروف او نن په میټینګو مصروف دی نو کم از کم په کار دی چې سبیل د کنوایي پر چنور تعین شي هغه هغه ماده څه اپر کوروم کې څه چوک دي چوک څه ماتصرین دي او چوک څه ماده څه دغه شی خوراک نه پاتې دي هغه ته د پکار خپل علاقې ته د سمنونه ورسیږي نو متدای چې خدا نه خطا سبب پورې نه ورسېد نو کسي بیا خو عوام بیا خپکیږي و اشتحال کې رسی چې اوس دا 5 کیلومتر 10 کیلومتر یو اوس کسې مندوري نه غنا بګنه مندوري ته شپ شو اوس دا مندوري کې 15-20 کسان نوس دي چې دا ماته څنګه نشي کولای دباب نشي کولای دیني څه پریشن نشي کولای نو موږ د سیاسي چې دا پکور دا کنوي دا کومه سبزی ده او کومه شی خوراک دي کوم ادویات دي ورځنه بل ورسته د جوز مسالې دي دا مسالې خرابېږي نو موږ د حکومت دا ریکوست کوو چې فوراً د کنوي پر چنور تر ورسېږي که بیا ونه رسېده نو دینه بیا کېدای شي چې د حالات بیا یو بل طرف ته لوړ شي ویلې چې دلته خلکو ته ډېر سخت مشکلات دي خو ټولو نه اول خبره دا دی چې فوراً د پکار دی چې حکومت دغې علاقې اپریشن وکړي دا شکل نمبر 2 مضبوط کړي کسې نجیب بھائی ما دا خبره دا اوس هر چېرې ته ورسېږي که دا ځای مضبوط نه شو دا دغه کې غنه وکړه اپریشن یې ونه کړو نو ما خیال نه دی چې دا فیصله بیا سر ته ورسېږي. جی بالکل ډېره ښه خبره دی ویلي چې پکار دی چې ریاست کله خپل زور و طاقت ونه ښیي که نه نو داسې مسالې به بیا ان فیوچر کې بیا مو ته مثال مخته رسي او دا راته وایه که نه لکه ته یایي چې مطلب 5 کیلومتر روډ دی دغه 5 کیلومتر روډ کې یو څه کوم اوس مو ولیدلو چې یاره هغه ځای کې اوسه مطلب حکومت کوشش کوي چې هغه ځای کې اپریشن ونه شي هغې علاقې څه کوم دی مثال جاني مالي نقصان ونه شي چې دا 5 کیلومتر کې د کوم دهشتګرد ناست دي د اوس څه غواړي حکومت نه څه ډیمانډ کوي داسې دی جی نجیب بھائی کسې دا خو ډیمانډونه دي که نه ما په ریکارډ ډیمانډ و بل په ریکارډ ډیمانډ و خو بیا څه کېنستو یو اګریمنټ وشو یوه فیصله وشوه اوس سایلونه وشو میجارټي سایلونه وشو دستخطونه وشو اوس فیصلې نه بعد که زه ډیمانډ کوم که هغه ډیمانډ کوي دا غلطه خبره دی کسې خبره یوه وي د پښتنو یو دستور دی پښتنو یوه خبره دی چې بس یو کول وشو یو فعل وشو یو دستخط وشو بس ټیک دی اوس دو ماده څه خبره وکړي رګوګي یو مثال مشوره وکړي رګوګي تجویز وکړي رګوګي ډیمانډ رګوګي دا په بل طریقه وکړي ماته چې ډیمانډونه وي ویا او مطلبیا حق وي او ټیکیا وي کسې دا خبرې دي غلطې دي شک به شک نه برسو دا شک نه چې دوی کومه خبره کوي دا شک ډیر وسته دی هغه خو ماده چې مو کومي او په صلاح دی کومي ماده چې خبره د اګریمنټ کې شته یو اصلي ولا خبره ان شاء الله هغه به خې طریقې سره ډیل کیږي خو خبره دا ده چې شک نمبر 2 دی یو اصلي ولا شک نمبر 5 دی پهلا روډ وو پهلا روډ اوس روډ کې کومه واقعه وشوه که نه روډ کې څو پورې دغې علاقې اپریشن دی شوي 24 ګنټې بیا هر وخت دا کنوی منوی نه کېږي دغو ته سبق میلو شي انشاءالله د خدای پاک مدد سره انشاءالله بیا به څوک روډ کې داسې ګاګې ستګې ونه غړي تهایه ترې پورې ویلي نه وي خای مقبلې پورې ویلي نه وي خو څه روډ مضبوط شي نو حکومت داسې ماده څه روډ کې د ماده دا کوم کسان دي دا د فوراً ګرفتار راشي او دوی ته د عبرتناکه سزا میلو شي الحمدلله پاته ولګېده ټولې دنیا ته پاته ولګېده چې دهشتګرد کومې علاقې کې دي او خوارج کومې علاقې کې دي او سټیټ خلاف چوک دي او سټیټ خلاف چوک نه دي. جی بالکل لکه
قاضي صاحب مونږ د کسو که نه په سوشل میډیا باندې چې کوم هلته درنې والا ناست یا درنې والا د بار اول خبره دا کوي چې شیک نمبر 2 کې چې کوم دی اول دا دی چې هغه هلته به اسلحه جمع کیږي آیا دا خبره حقیقت دی دا خبره څومره مطلب حقیقت سره ممنی دی دسی دے نجیب بھائی دا بالکل غلط دے دا جھوٹائی دا شیک نمبر 5 دے روڈ والا شیک نمبر 2 دے دا پہلا روڈ دے اغن آباد وسطے والا کمی خبری دی اب موساکینی اگر سباکینی یہ احسن طریقے سا رضایات سره به دا کور کیږي دا نه دا خبره دی غلطه دی بکی پوتې شو چې د خپل شي ډیموند کوي چیرې موتا پلانای موتا بغن او موتا ماته سامان موتا دکانونه اندغ بگن کی خیمه آمده است 55 کسانم شهیدان شو اندغ بگن کی خی امام آمده است 200 گودیا تباش کنه زدای ما دا دیمونده دای ما دیمونده سه ما تا گودیا جوړیږي خو ما تا بمده شهاده او د پیسې په کې جامې لويږي ا خبري واکو ته بگن خبره کوي ته د دکان خبره کوي او زه به د شهاده خبره کوم زه به د ګوډو خبره کوم اب کینو اب تاته بل نه کینی زباته بل نه کینو تباره یا سات نه دیمون کوي زباره یا سات نه دیمون کوم ما تا خپل پیکیج کوي ته تا خپل پیکیج کوي دا دوس کوم پیکیج دی کوم خبره نیولې چې نه مو تاول پیکیج او بیا ورو دای دی غلطه دی او دای چې کاو سره منی او دا ریاست نه منی او که ریاست د خبرې توغې غونیلو نو دی مطلب دی چې ریاست بیا ډیر کمزور دی بالکل ډېرې زبردستې خبرې ډېرې مطلب څه بهادرۍ سره تاسو د کومه انټرویو پیش کړله او بله خبره زه دغه چې څه کوم لکه مو په سوشل میډیا باندې کسو چې لکه بګن والا دا خبره کوي چې موږ جیوسی صاحب دا خبره کړې دی چې اول به مثال تاسو ته مو دکانونه جوړو تاسو ته مو کورونه جوړو او تاسو چې د کوم مطلب بگن سوی دی ایدی اورال چې څوره تاسو نقصان شوی دی دا نقصان تاسو ته مدیر کوو اوس دوی در نه په دی واجب کې کینولې دی چې یاره مثال مو ته اول هغه پیکیج ملو شي آیا داسې څه امید شته د حکومت په دغه خبرې به راضي شي چې اول به هغوی ته پیکیج ورکوي مکمل دکانونه به ورته جوړوي هغه نه وروسته به ورکوي نو نجیب خبره خو مو ته وکړه کنه چې اول فیصله وشوه دا خبرې خو به وروسته کیږي او چې ماده څه د کون 15 د قانون سوي دي دا وکیلی کې 200 دي خو به بقاعده ویریفیکیشن کیږي د ګورنمنت خپل ماده څه ټیم به جوړوي دي کې به بقاعده ماده څه پیټاریان به ګرځي دي کې به بقاعده فوټو شیټ بکیږي پټوان به خصای شي بقاعده دی پښتنه بکیږي د کون سمونه بکیږي دینه ټیم لګیږي او اندسې مو ته څوره شهاده او لیست اندره مو څه ګوډو څوره نقصان شوی دی مو څه سمنونه کوم تلو شوی دی دی به بقاعده ډیټیل جوړیږي دا دې کومه خبره کوي چې نه مو ته اول سمون ډاکا مو ته اول بازار ډاکا انا دا ان پوسیبل خبره دا نشي کیدای او دا زی وری بیا هم که دا حکومت سومنله دا ماته د ریاست کمزوري دی دا هیڅ دا بالکل نشي کیدای څو پورې د روډ خبره دی روډ په کار دی نن او کنه نه ویني سبل د بالکل کولو شي ویلې څه وسا کو واټ نیونی علاوه کی عادت چیف سیکرټری او نور مشران دا ټول نوز دي ان شاء الله پنځه کسان معلوم شو هغه کې ګوره خبره دا د نجیب وایي کسي کنه معلوم خالق دوی ام پی څه کومي خبرې کې میسج وکړي تاسو پړاو کوي میسج کې چې مو د ښاټانه د کړي مو څه قرباني کړي دي پلاني سړی سار وایي پلاني نثار کاټ کوي عمران مقبلی سیایي دا ټول معلوم دي کنه دا معلوم دي چې کنه مو خدا خبرې نه کولې خو بس مو خو ډیر امن سکه زوره د کولو مو ډیر خیرو کې خبرې کولې او خې طریقې سره ما قدم ملي کې خیر شي او علاقه ماده څه ډیول طرف ته لور شي امن طرف ته لور شي او څه یو ذمہدار سټیج والا یو ذمہدار کرسي والا هغه د میسجونه کوي چې هغه ټولې دنیا واوریدو او یو ماده ذمہدار سره هغه ماده هغه د خبرې کوي ټولې دنیا ته پاته دي چې دسګر چوک شو او د کور چا وکړو او کوم علاقې کې وشو او څنګه وشو دا شکر دی زه دا ټول کورمیوالو ته بلکې ټول څوره کورمیوال دي خایا کا بهار دي کا چوک دي الحمدلله ډیر الحمدلله ته پاته ولګی دا چې د کسانو د انتظامی ته نقصان چا ورکو ډي سي ته نقصان چا ورکو حکومت ګوډو ته نقصان چا ورکو دا ټول معلومه شو خو مو دا ګیلا لرو کدای مو بارا کورمې کې د سکور شوی خدا نه خسته او سپوري به ماده چې علاقه مسمورا کړی و او سپوري به گرفتاریا کړی وي او سپوري به ونی هلیکاپټر یا چلولي خو بس دای مو لګه ګیلا ده خو بهر حال بیا مو انتظار کوو توکل لرو ان شاء الله سبا پورې به دا قیدیان دا کسان به گرفتار راشي او دغه علاقې اپریشن به وشي نجیب
ډیره مننه قاضي صاحب تا ډیر زیات شکرګزار یو چې تر قیمتي ټایم در راکو او ډیر ښکلی روغ انفارمیشن څه کوم دی د موږ کورمیوال وروڼو سره شیر کړ. نو دا مطلب ته بار بار دا یوه خبره کوي چې زه هم په دغې ویډیو کې دا خبره کوم چې اوس ټولې دنیا ته پاتې ولګېدله چې یاره مطلب ریاست ته چوک چیلنج کوي، ریاست ته د نقصان چوک رسوي او ایون دا روډ مطلب موږ خو بار بار دا سوچ لرلو چې کیدای شي دا روډ څه کوم دی حکومت خپله بند کړی نه، دا اوس موږ ته پاتې ولګېدله څه چند دهشتګردو واجې نه حکومت ویلې مثال دوره بېبس شوی دی. په کار دی چې هغه علاقې د فیل فور اپریشن وکړي او هغه سره سره هغه کوم مطلب کردار ورکوي دی په کار دی هغو کردارو ته د نجیب یوه خبره زه کې هډ کوم. اوس مثلا کې مخه کنوي راغله چې بلچخیلو نه راپورته شوه دا ډایرکټ مثلا ترې ته ځي یا بشرې ته ځي یا مقبل ته زه دا وعدې څه ورته یم دا زه غوړې صاحب ته چې سنګل سپیا او سما کې نه وه او دا به ډایرکټ ترې ته هم ځي او دا به ډایرکټ بشرې ته ځي دا به مقبلو ته ځي. موږ یو پښتو لرو، موږ مشران لرو، موږ یو قیادت لرو، موږ دستخط کړی دی، موږ یوه خبره کړې دی، موږ یوه معاهده کړې دی، نو موږ معاهده سبوتاس کوو او نو موږ دا به اوس یو سنګل سپی اوسه سیټ کې ما کې نه دا به ډایرکټ وي. خو زه ډېر افسوس کوم دغو کورمیوالو ته لاندې ډسټرکټ والا کوم خلک دي زه ډېر دوی ته افسوس کوم چې دوره پوځ باوجود دوره مدد سالو قیاداتو کې ناست دي باوجود هغه یو 15 کسان لپاره کسان تا ته روزي او تا دوره های لیول ته مشندري ودروي دا ډېر افسوس خبره ده. بالکل ډېر زبردست خبرې دا کې افتخار ور د کې څه شک نشته دی چې اوس ریاست خپل طاقت ونه ښیي، ریاست که مزید مطلب کمزوري وښیي نو دا به مو وایي چې دا د ریاست یوه نااهلي دی او دا ریاست بیا خپل ځان ته ریاست هیڅ کله مه ویلې پښتو کې یو مطالعه دی چې پاس په اسمان کې رب الذوالجلال زورور دی، طاقت مغسه ورسره دی، په ځمکې څه کوم دی هغه څه کوم دی هغه حکومت زورور دی. نو په کار دی حکومت خپل زور طاقت وښیي، چاهې هغه اهل تشي کې داسې چوک ورکوي هغوی ته خپل زور وښیي. خو چونکې دغه ځای کې اوس واقعه په بګن بازار کې په بګن چورا مثال هغه ځای کې دهشتګرد ناست هغوی کړي دی، په کار دی هغوی په خلاف زر په زر کروایي وشي. ډېره مننه افتخار صاحب. ډېره مهرباني یوه خبره کوم خلکان دغه انتظار دي چې ریاست اوس دغې علاقې نیچې کوي. جی افتخار صاحب ډیره مننه د قیمتي وخت راکولې ته ډیر زیات شکرګزار یم. مننه ډیره مهرباني. السلام علیکم. السلام علیکم. نجیب وروڼو د قاضي صاحب تاسې ټوله انټرویو واورېدله، مطلب هغه ځای کې کوم صورتحال جوړ شوي دي، کوم مطلب هغه ځای کې واقعه شوې وه او څه خلته طریقې سره شوې وه هغه په دغې ویډیو په ذریعې تاسې ټولو ته مو وښیله. د تاسې ټولو ته ریکویسټ کوو خپلو مرګلو سره شیر کوئ چې ما که اوورال دنیا ته پاتې ولګېږي چې اصلي دهشتګرد چوک دی او اصلي مجرم چوک دی او اصل حکومت ته او دغه ملک ته د چوک نقصان رسوي. قدرمن ورورو ما ته وکړئ اجازات مهرباني. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.